دے وایس مکبان موجود دے کنا دے زمان عقیدہ دادا پارشم دے دلیل دادے الرحمن علی العرش استوا زمان عقیدہ دادا اسمان کم دے دلیل دادے هو اللہ پی السماء اللہ پا اسمان کی موجود دے زمان عقیدہ دا اللہ مشرق کی دے وللہ المشرق اللہ پا مشرق کی دے زمان عقیدہ دا والمغرب اللہ پا مغرب کم دے زمان عقیدہ دا اللہ پا قبر کم دے ومعکم اللہ موجود دے پا عرضگی کی موجود اللہ صرف پا عرش دے ماویل اسمان دے دا اسمان دا پاس سدرت المنتہا دا دا پاس پی بیا کرسی دا پا کرسی دا پاس سمندر دے بیا عرش دے بھائی دستا دلیل نہ دے وجہ دا زمان دلیل دے منگوائیو اللہ موجود دے پا عرضگین کی موجود دے انسان پا اسمان کی دے ہوا معاکم اللہ ور سر دے پا غر کی دے ہوا معاکم اللہ ور سر دے پس پوگمائی کی دے ہوا معاکم اللہ ور سر دے پا مشرق کی دے اللہ ور سر دے مغرب کی دے اللہ ور سر دے ہوا دا ذات دا پارا محل اللہ کریم زلگر زول دے نو کله چا څه په عقیده باندې دلیل موجودی خو بالکل دے مطمئنی اور که چا څه په عقیده دلیل موجود نہیں د خپل عالم نے دلیل اوریدلی بیام د دزله مطمئن کیگی زما مسئله دا انه یعلم السر واخفا د دین اولاندی تاسو یو عقیده یاد کی سورۃ طه اللہ کریم فرمائی الرحمن علی العرش استوا دا آیات دے بعضی خلقی زمان اہل سنت والجماعت پا خلاف پیش کئی اہل سنت والجماعت عقیدہ دا اللہ تعالی موجود دے دا اللہ تعالی ذات موجود دے بلا جسم دے پا عرضے کی موجود دے بلا جسم دے بلا مکان موجود دے بلا جہت موجود دے بلا زمان موجود دے زمان دا عقیدی پنزا اجزا دی نمبر 1 دا اللہ کریم ذات موجود دے پہرزی کی موجود دے بلا جسم اللہ موجود دے بلا مکان اللہ موجود دے بلا جہت اللہ موجود دے بلا زمان اللہ موجود دے پا دی عقیدہ کی اختلاف نشتا نہ پا قرآن کی اختلاف شتا نہ پا حدیث کی اختلاف شتا ربی کریم فرمائی ولو کان من عند غیر اللہ کا قرآن دا اللہ نے علاوہ دا بھلچا کلام ہوئے لوجدو فیہ اختلافا کثیرا تاسو با پدی کی دیر اختلاف مندے وے دا اللہ دا طرف نہ دے کم سڑے چپا کی اختلاف کئی پویشا چی دا غیر دا طرف نہ دے زمان عقیدہ دا اللہ تعالی ذات موجود دے قرآن مجید کے اللہ فرمائی زدق پلے عقیدی اجزاء دا قرآن مجیدنا بعد دلائل ثابتوں وللہ المشرق والمغرب فأینما تولو فسم وجہ اللہ اللہ پا مشرق کم دے اللہ پا مغرب کم موجود دے کم طرف تا چی تاسو مخ اڑوئی اللہ جل جلالہ ذات التا موجود دے تاسو بد اللہ ذات التا ومومی دویم اللہ قرآن کی فرمائی ما یکون من نجوا ثلاثت الا هو رابعهم ولا خمسة الا هو سادسهم اللہ درے کسان سرگوشی کئی سلورم ورسا اللہ دے اللہ هو رابعهم هو دا ذات دا پار رازی هو الذي ارسل رسوله بالهدى هو الله في السماوات وفي الارض آغا اللہ چی پاسمانونو کی دے آغا اللہ چی پزمکا کی دے هو دا ذات دا پار رازی درے کسان سرگوشی کئی سلورم دا اللہ ذات موجود دے سلور کسان سرگوشی کئی پنزم دا اللہ ذات موجود دے قرآن وی اذا سألک عبادی عنی فإنی قریب کلچ زما بندگان زما پبارکستانت تپوس کئی تور تاوایا اللہ موجود دے اللہ تاسو تنزدی دے سمر نزدی دے ونحن اقرب الیہ من حبل الورید دشارگ نزیات نزدی دے حکیم الامت مجدد الملت
حضرت مولانا اشرف علی تانوی رحمت الله تعالی علی آیو خبر ذکر کئی دو کاغذونه تاسو نزدې کړل په میانس کې چون په نظر باندې راځي لیکن کله چې د دوو کاغذونو په مابین کې تاسو ګون ورواړو بیا دغه چون په نظر نه راځي د انسان او د شارک په مابین کې لا فاصله شته یو چون په نظر باندې راځي یو سوراخ په نظر راځي الله بنده ته دومره نږدې دی چې په دې مابین کې هیڅ چون په نظر نه راځي څومره نږدې دی سورت قاف وای الله د شارک نه زیات نږدې دی قرآن وای امنتم من فی السما الله په اسمان کې دی قرآن وای فی الارض الله په ځمکه کې دی قرآن وای هو الله فی السماوات الله په اسمانونو کې دی والارض پس مکه کیم دے ثابت شوا دا اللہ ذات موجود دے بلا جسم دے بلا مکان دے بلا جہت دے بلا زمان دے وہو اللہ پی السماواتی والارض اللہ پاسمانون کی موجود دے اللہ پزمکو کی موجود دے اللہ پارشم موجود دے اللہ پپرشم موجود دے اللہ مشرق کی موجود دے اللہ مغرب کی موجود دے اللہ شمال کی موجود دے اللہ جنوب کی موجود دے قرآن وی الرحمن علی العرش استوا اللہ پارش باندی موجود دے قرآن وی هو اللہ پی السماوات والارض اللہ پزمکہ کی موجود دے تاسو یاد ساتئ اول زره بعضی خلکو دلایل تاسو په وړاندې ږدم چې تاسو په غلطۍ کې واقع نه کی بعضی خلک د قرآن دا آیات وای الرحمن علی العرش استوا الله جل جلاله صرف په عرش باندې موجود دی صرف معنی د ځان کوي قرآن وای الله په عرش باندې موجود دی الله په پرشم موجود دی الله مشرق کې موجود دی الله مغرب کې موجود دی الرحمن علی العرش استوا دا اهل سنت والجماعت دلیل دے وجہ دادا اللہ ہر ذی کی موجود دے عرشم یو زید دے اللہ ہر ذی کی موجود دے عرشم یو زید دے ماوی ددی خلقون تپوس وکا دیوے اللہ صرف پارش دے دلیل پیش کئی الرحمن علی العرش استوا مطالبہ زمانگ دارا زمستاسو عقیدہ دا اللہ پارش باندی موجود دے بلزے کی موجود نہ دے تاسو یو دلیل پیش کئی اللہ پہر ذی کی موجود نہ دے داخو زمان دلیل دے اللہ پا پرشم موجود دے اللہ پا عرشم موجود دے الرحمن علی العرش استوا اللہ پا عرش موجود دے آیات الرحمن علی العرش استوا اللہ پزمکہ موجود دے واللہ پی السماوات والارض اللہ پزمکہ موجود دے اللہ مشرق کم دے للہ المشرق والمغرب قرآن سوئی للہ المشرق والمغرب اللہ مشرق کی دے قرآن وی والمغرب اللہ مغرب کی دے قرآن وی فی السماء اللہ اسمان کی دے قرآن وی ہوا معاکم اللہ ستاسو سر دے قرآن وی اللہ پارش دے الرحمن علی العرش استوا اللہ پارشم موجود دے تاسو مانا کوئی اللہ صرف پارش موجود دے وائز مکبان موجود دے کنا دے زمان عقیدہ دادا پارشم دے دلیل دادے الرحمن علی العرش استوا زمان عقیدہ دادا اسمان کم دے دلیل دادے هو اللہ پی السماء اللہ پا اسمان کی موجود دے زمان عقیدہ دا اللہ مشرق کی دے وللہ المشرق اللہ پا مشرق کی دے زمان عقیدہ دا والمغرب اللہ پا مغرب کم دے زمان عقیدہ دا اللہ پا قبر کم دے ومعاکم اللہ موجود دے پا عرضگن کی موجود دے یاد ساتے دا دلیل زمانگ دے منگوائی پا عرشم دے منگوائی پا پرشم دے تاسو آئے صرف پا عرش دے میں یو دلیل پیش کا کہ اللہ صرف پا عرش دے اللہ پا پرش نہ دے اللہ صرف پا عرش موجود دے مشرق کے نہ دے اللہ صرف پا عرش موجود دے مغرب کے نہ دے اللہ صرف پا عرش موجود دے اسمان کے نہ دے اللہ صرف پا عرش موجود دے سپوگمائی کے نہ دے اللہ صرف پا عرش موجود دے نور کے نہ دے اللہ صرف پا عرش موجود دے ستاروں کی نہ دے مانت دلیل وارا زمان عقیدہ دا اللہ ہر ذکی موجود دے توے پارش زمان دلیل الرحمن علی العرش استوا توے سپوگمائی زمان دلیل ہوا معکم کتا سپوگمائی کی اللہ سپوگمائی کی دے توے پنور زمان ہوا معکم پنور کم دے توے پسمکا زمان ہوا معکم
پزمکم دے تے پا قبر زم ہوا معکم پا قبر کی موجود دے دار اہل سنت والجماعت دلیل دے یاد ساتے اہل سنت والجماعت پا قرآن کی الرحمن علی العرش استوى اہل سنت والجماعت مانا کئی اللہ پدی خپیگی زکدار متشابہاتو ندے مطلب دا دے چی اللہ پارش باندی غلبہ دا یو مثال درکم دیو الگ دا پلار سر سیکل دے دویم الگ دا پلار سر سیکلم دے موٹر سیکلم دے دریم الگ دا پلار سر سیکلم دے موٹر سیکلم دے موٹرم دے دری الکانو پمابین کی باس شو یو وی زمار پلار سر سیکل دے دویم وی زمار پلار سر سیکلم دے زمارا پلار سے موٹر سیکلم دے دریم وی زمارا پلار سے سیکلم دے موٹر سیکلم دے موٹرم دے وستاسو آئے دا دریم الگ دا پلار سا سیکلم دے موٹر سیکلم دے لیکن آدم موٹر سیکر کئی وجہ دادا موٹر آغا شیز دے دا دو الکانو دا پلارانو سن نشتا دی وجہ دریم الگ دا موٹر سیکر کئی پا دو الکانو باندی دلیل ور آلی زد آغا پلار بچیم چی سیکل پریدا سیکل ستا دا پلار سم دے موٹر سیکل پریدا موٹر سیکل ستا دا پلار سم دے زدا آغا پلار بچیم زمارا پلار سر موٹرم دے اللہ وی تاسو پزمکہ باندی اسے گئی تاسو پزمکہ کی گورئی تاسو آئے دزمکی بادشاہ نواز شریف دے تاسو آئے ڈونلڈ ٹرمپ دے تاسو آئے محمد دے تاسو آئے تویب اردوگان دے زآغا ربیم چی زما پا عرشم غلبہ دا اسمان تستاسو رسیدل نکی گی لیکن اسمان تاسو تب پا نظر رازی دغا شانتی آغاز مکہ چیز حقیقی بادشاہی زیمہ حقیقت کی زما بادشاہی دا لیکن تاسو دا بادشاہی دعوی کوئی آغا اسمان چیز تاسو رسیدل ورطن نکی گی لیکن تاسو پی نظر لگی زا آغا ربیم چی آغا شیزبان غلبہ لرم زا آغا ربیم دا آغا شیز باچایم زمکہ کی تاسو یی ستاسو باچاشتا اسمان پا نظر رازی زا آغا شیز غلبہ لرم چی ستاسو آغیتا نظر نرسی لکا عرش دے اللہ پا عرش غلبہ لری منگ اسمان انو منگ زمکہ انو پا زمکہ ظاہری باچائی دا انسان دا اسمان تا زمنگ نظر رسی اللہ فرمائی الرحمن رحمان آغا ذات دے علی العرش استوا چی دا اللہ داغا غلبہ پا عرشم دا چی ستاسو نظرم ورطن رسی ستاسو پی باچائیم نچلی گی دا مانا دا اہل سنت والجماعت پنیز دا بیادا خلق چی عجزشی دیو سوال کئی وی حدیث کی رازی حدیث تا حدیث جاریہ وی رسول اللہ فرمائی معاویہ بن الحکم السلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا رسول اللہ خدمت کے عزیر شو عرص کے یا رسول اللہ زما وینزوا دا احد و دا جوانیا پا مابین کی زما بیزی ساتلی یو رزال تلالم ما قتل یو شرمخ راغے یو بیزی اچھتکلا ما تا غسر آلا یو زوردار سپیرمی ورکلا معاویوی چی دا خبرہ رسول اللہ واوری دا دیر خپشو صحابہ کرامو ماوے عرض وکو یا رسول اللہ زدہ غوینزا ازادوما نبی علیہ السلام او فرمائل رائی والا کلچو امارا وستا رسول اللہ تی تپوس وکو نمبر 1 این اللہ قالت پی السما نبی علیہ السلام تپوس کئی اللہ چرت دے وینزا جواب ور کئی پی السما اللہ پاسمان کی دے رسول اللہ تی تپوس وکو من انا زسوکیم وینزا جواب ور کئی انت رسول اللہ تا رسول اللہ داخل کوئی دا دی دلیل ثابت شوا اللہ اسمان کی دے منگویل ٹک دا منگ تی انکار نہ دے کرے دا ستا دلیل نہ دے دا زما دلیل دے توے الرحمن علی العرش استوا اللہ صرف پارش دے زما عقیدہ دا اللہ موجود دے ہر زے موجود دے بلا جسم موجود دے بلا زمان موجود دے بلا مکان موجود دے بلا جہت موجود دے دا خستا دلیل نہ دے وجہ دادا رسول اللہ تی تپوس کئی این اللہ اللہ چرت دے آوئی پس سما اللہ پاسمان کی دے تاسو آئے اللہ صرف پارش دے
اسمان سمره لاندې دی اسمان دی د پاسه سدرة المنتها ده بیا د پاسه کرسی ده د پاسه سمندر دی په سمندر د پاسه عرش دی تاسو وایي الله صرف په عرش دی وینځوئ الله په اسمان کې دی پیغمبر جواب نه ورکوي وجه دا ده دا انسان بقدر عقل مکلف دی څومره چې د انسان عقل دی دومره انسان مکلف دی حکیم الامت مجدد الملت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت الله علیه جواب کړ دی یاد ساتئ انسان دومره مکلف دی څومره چې د انسان عقل دی د عقل نه زیات انسان مکلف نه دی تاسو دلیل واورئ په دلیل کې د بخاری شریف دلیل پیش کړ دی نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي حدیث د بخاری دی رسول الله فرمایي مخکې دور کې یو سړی و هغه سړی ډیر دینکار هغه سړی بد د هغه سړي نیک اعمال نه و کله چې د مرګ وخت راغی خپل زامن یې راوغوښتو بچو زه تاسو ته یو وصیت کوم کله چې زه وفات شم تاسو به ما وسوځئ زما د جسم ایره به کیدئ او دغه ایره به چې کله تیزه هوا چلیده تاسو به په هوا کې سمندر ته ور واچوئ چې زه الله د عذاب نه په امن شمه بظاهر دا خبره شرک دی بظاهر دا خبره کفر دی وجه دا ده الله قادر دی منها خلق الله قادر دی الله قادر دی ستا د جسم اعضا را یوځای کوي هغه اعضا به را یوځای کي لیکن د دې سړي عقل دومره و که چېرته زما جسم وسوځلی شي د هغې ایره والوځولی شي سمندر یې ویسي جدا جدا زګین ته لاړه شي زه به بیرته جوړ نه شمه وجه دا وه د الله نه حیا ورتله د الله نه ورته شرم ورته کله چې وفات شو پیغمبر اکرم فرمایي بچو یې په وصیت عمل وکړو ایره وړاو کړه سمندر ویوړه الله ایره را ټوله کړه ورته ویل وایه بنده تا ولې ایره کړې وځان او ورته ربه زما نیک عمل نه و د دې وجې نه ما خپل جسم باندې د سوځلو حکم وکړو د ایرې د الوځولو حکم مې وکړو الله ورته فرمایي ما وبخلې حکیم الامت اشرف علی تھانوی رحمت الله علیه فرمایل دي وجه دا ده د عقل دومره که چېرته زما ایره والوځلی شي الله به یې راټوله نه کي د خپل عقل نومره فیصله کړې وه الله انسان د عقل نومره رانیول دی دا وینځوه دې د خپل عقل فیصله کړې وه د دې عقل دومره چې دې ویل فی السما الله په اسمان کې دی پیغمبر اکرم ونه څېړله پیغمبر اکرم پې سوالات ونه کړو وی فرمایل دا مسلمانه ده آزاد یې کوي زما ورونو دلته آیات حدیث مبارک کې د الله پیغمبر څه فرمایي فی السما وینځوئ الله په اسمان کې دی وابسوئ الله صرف په عرش دی ما ویل اسمان دی د اسمان د پاسه سدرة المنتها ده د پاسه پې بیا کرسي ده په کرسۍ د پاسه سمندر دی بیا عرش دی مای دا ستا دلیل نه دی وجه دا ده دا زمونږ دلیل دی موږ وایو الله موجود دی په هر زګین کې موجود دی انسان په اسمان کې دی هو معکم الله ورسره دی په غر کې دی هو معکم الله ورسره دی په سپوږمۍ کې دی هو معکم الله ورسره دی په مشرق کې دی الله ورسره دی مغرب کې دی الله ورسره دی هو د ذات دپاره راځي زمونږ دلیل دی موږ وایو په اسمان کې الله دی په ځمکه کې الله دی په هر زګین کې الله دی بلا الله موجود دی دویم جز دی بلا جسم دی دوی ته چې اعتراض شوی دی دا د مجسمه او عقیده ده الله په عرش موجود دی موږ وایو الله موجود په عرض کې دی دوی سوال کوي په باتروم کې موجود دی موږ جواب ورکوو آی په باتروم کې موجود دی که نه دی دوی وایي الله په باتروم کې موجود دی تاسو به سوال وکئ آیا قرآن باتروم تولل جائز دی که ندی ده جواب در کئی ندی یو حافظی قرآن باتروم تزی که نزی ده وی زی تورته بی عدب ده که نده ناروا کئی که نکی ده وی نکی تورته وجه ده وی وجه دادا حافظی قرآن پسینه کی قرآن موجود ده لیکن اغا قرآن باتروم تولل حرام دی ده کم چی جسم ده پانی دی ده حافظی قرآن سینه کی قرآن موجود دے اگے کی پانی نشتا
داغي جسم نشتا دی وجنا باتروم تولل جائز دی مال اعتراض بدی الکاو چې الله موجود باتروم کې دی د الله د پاره دی جسم مانو چې د الله د پاره جسم نه مانی الله ارض کې موجود دی د جولای میاشت دا الله موجود دی پاکستان کې موجود دی دیر کې جولای میاشت دا په دیر کې موجود ده عربو کې موجود ده چین کې موجود ده بری اعظم افریقا کې موجود ده امریکا کې موجود ده وجه ده جسم یې نشته هر زګین کې دا میاش موجود ده دا با ادب ندی دا بی ادب دی وجه ده بی ادب مثال ووري یو سره خپل لور چاته پنیکا ور کوي ورته زما د لور خیال ساته بعضی خبری اختصاراً کول پکاري ادب په اختصاراً خبرو کی تاسو هغه څنګه ګورئ یو سړی خپل لور چاته ور کوي ورته وایي زما د لور خیال ساته ما ډېره نیازبینه رالوی کړل دا با ادب سړی دی ورته وایي ټیک ده ځو زه به ستا د لور خیال ساتم یو بې ادبي چا ورته وایي زما د لور خیال ساته او شروع ورته د اول نه د اخیره پورې وکړي نو په دې ښځې په خاوند څومره حقونه دي نو څه به یادوي چې د دې ښځې خیال ساته دی زه اوس نه یم تاسو ته پته ده په خپله یا زه ستا نه تپوس کوم ستا جسم چا پیدا کړی ته جواب راکې الله پیدا کړی زه درته یم ستا سترګې چا پیدا کړي ته وایې الله پیدا کړي زه یم پوزه چا پیدا کړله ته وایې الله پیدا کړله زه یم خېټه چا پیدا کړله ته وایې الله پیدا کړله که ته اوس ویم نو بې ادب یم که با ادب یم ادب دا دی چې زه ووایم ستا جسم چا پیدا کړلی ته وایې زما جسم الله پیدا کړلی دې نه اخوا سره یو شیز نوم هم نالم دې ته وایي ادب او که یو شیز معروم دې ته وایي بې ادب وابي بې ادب دی وجه دا ده ځکه دا قسمه سوال کوي الله موجود دی نو باتروم کې موجود دی الله موجود دی نو باتروم کې موجود دی دې ته وایي بې ادب بعضې خبرې په ادب کې پکاري اجمال پکې پکاري مختصر پکاري علي د پیغمبر زوم دی علي وایي زه رجل مزاحن ما ته به زیاته مزي راتله صحابي ته وایي ته د پیغمبر نه تپوس وکړه وجه دا ده د پیغمبر لور فاطمه زما په کور کې ده ما ته شرم و حیا راځي بعضې سوال کول بعضی سوال ته ادب سره تعلق ساتي بعضی د بی ادب سره تعلق ساتي چې با ادبي هغه به اهل سنت والجماعت چې بی ادبي هغه وکټوري وابي دی وجه نه دی دا سوال دی بیا وای سوال ورڅخه ختم شي ته سوال بیا وکړه ورته وایا ته چې الله صرف پارش موجود دی منګ وای الله پارشم دی الله په پرشم دی الله مشرق کیم دی الله مغرب کیم دی الله شمال کیم دی الله جنوب کیم دی الله اسمان کیم دی الله زمکه کیم دی الله هر ځای موجود دی بس دومره عقیده ذکر کوي په دې کې به تفصیل نه کوي وجه دا ده بعضې اشیاء تعلق د ادب سره ساتي بعضې د بې ادب سره تعلق ساتي د الله د ذات په باره کې دومره عقیده ده الله هر ځای موجود دی قرآن وایي هو معکم هر ځای کې موجود دی دی چې وایي صرف په عرش موجود دی ته ورته ووایه یو دی مکین وایي ماته مکان وایي دې کمرې ته مکین وایي ماته مکان د مکین نه غټي الله په عرش دی الله مکین دی عرش مکان دی وایه الله نه مکان غټ دی ایا د الله نه عرش غټ دی بیا د الله اکبر معنا څه ده موږ وایو الله د هر څه نه لوی دی د عرش نه لوی دی الله لا محدود دی عرش محدود دی ایا غیر محدود په محدود باندې څنګه موجود دی سوال سمجھ ته راځي عرش محدود دی رب غیر محدود دی عرش مکان دی رب مکین دی مکان د مکین نه لوی الله د هر څه نه لوی دی الله چې صرف په عرش دی نو آیا عرش د رب نه لوی دی الله غیر محدود دی د الله خالق دی بذات خود دی د هغه نه لوی نشته الله د هر څه نه لوی دی الله اکبر الله د هر څه نه لوی دی
عرش چې دی محدود دی الله پیدا کړ دی دومره دی مقدار مقرر دی د الله مقدار مقرر نه دی الله په عرش باندې څنګه دی بیا زمونږ سوالات هم واوره ته جوابات تیار کا دی بیا د دې سوالاتو جواب نشي کولی بیا زمونږ سوال دا دی عرش زمکه اسمان الله پیدا کړو د دې نه مخکې د رب عرش په اوبو باندې و کله چې اوبه نه وي عرش چرته و کله چې عرش نه و الله چرته و موږ وایو هو معکم الله موجود دی بلا جسم دی الله ته د عرش حاجت نشته الله ته د فرش حاجت نشته الله موجود و الله موجود دی الله به موجود یي لیکن ته چې وې الله صرف په عرش دی کله چې عرش نه و الله چرته و کله چې عرش نو الله چرته دا اعتراض الله راځي چې کله د الله لپاره دی جسم نه کله چې مونږ وایو الله موجود دی په عرض کې موجود دی بغیر د جسم دی وای انجا کې دارځګین کې دنو دلته اتحاد او حلول عقیده پته ورته نه عوامي خو پیګنا خاصي لاندې روان اتحاد ستوي مطلب یاد کړئ تاسو 15 قسم شیزونه راواغس اندم راواغستا مرچکیم راواغست غوړیم راواغست د دې درې وانم یو ځای کړو دې ته وایي اتحاد 15 شپږ پالټیان یو ځای شوي دې ټولو ته وایي اتحاد هر شی په خپل ځای په نظر راځي البته دوی یو ځای شو دې ته اتحاد وایي حلول دې ته وایي چینیم راواغست چیم راواغست اوبه هم راواغستې دار سه یو بل کې میچ ګډوډ شو هر یو په نظر نه راځي دې ته وایي حلول نه الله په ذات کې اتحاد شته نه د الله د ذات د چا سره حلول شته اتحاد او حلول ال راځي کله چې جسمي کله چې موږ د الله د پاره جسم نه منو زمونږ عقیده خدا ده الله هر ځای کې موجود دی بلا جسم موجود دی نو اتحاد موږ څنګه مانو اتحاد تمني حلول تمني دریم نمبر بلا زمان موجود دی زمان الله زمنګ د پاره پیدا کړل زمان الله د اسمان او زمکه والو د پاره یونیورسل کې پیدا کړل الله د زمانې نه بهر دی ځکه زمانه مخلوق دی الله خالق دی خالق په مخلوق کې دننه نه دی وجدادا زمانه الله د انسان د پاره پیدا کړل زمانه الله د مخلوقاتو د پاره پیدا کړل الله ذات وو زمانه نه مفتی یاسر ندیم واجدی حفظ الله مثال ورکی زمانی مثال د کمپیوټر دی ما کمپیوټر پیدا کو زره کمپیوټر نه بهر یم کمپیوټر کې دننه نیم الله دغه شانتی د زمانې نه بهر دی زمانه کې دننه نه دی دا نشي ویلې د دې دور نه مخکې الله چرته وجدارا دور ستا د پاره دی د الله د پاره نه دی درم دے بلا جهت موجود دے قرآن وی للہ المشرق والمغرب اللہ مشرق کم دے اللہ مغرب کم دے اللہ را پار جهت نشتا چی برا دے کتن دے ہر زگین کے اللہ موجود دے اللہ دا شپاگو جهتونو نا پاکم دے اللہ شپاگو جهتونو لرا محیطم دے برا کتا مشرق مغرب شمال جنوب شپاگ جهتونو دی اللہ دا دین پاکم دے دا نشی ویلے چا اللہ صرف مشرق کی دے دا نشی ویلے اللہ صرف مغرب کی دے اللہ صرف شمال کی دے اللہ صرف جنوب کی دے اللہ